الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد. قدرمن ورونو، صحیح مسلم کی حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو صحابی راضی نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې یا رسول الله، تاسو ته د غریبۍ یو دعوت دی، تاسو زما دا دعوت قبول کړئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې وهذه، عائشې رضی الله عنها ته اشاره وکړي چې دا به هم ځان سره راولمه، دا په دعوت کې ما سره حساب کا. هغه صحابي ورته فرمایي چې نه یا رسول الله، غریبي و شاید چې هغې صرف د یو کس هغه خوراک به تیار کړو، کېدای شي هغه هم ډېر په مشکله باندې. نو هغه وویل چې یا رسول الله نه، ځان له راشه. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه، هغه م انکار وکړو چې زه به راځم نو د خپل کور والا سره به راځم که نه. نو یعنې انکار وکړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم. بیا هغه سړي چې دی نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوت وکړو چې یا رسول الله، ته زما دا دعوت قبول که. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا ورته وفرمایل چې وهذه، دغه عایشه دا به هم زه ځان سره راولم. بیا هغه صحابي انکار وکړو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم بیا انکار وکړو. په درېیم ځل هغه صحابي چې دی نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکوي، ورته وایي چې ته ځان سره عایشه هم راوله، ام المؤمنین، زمونږ او ستاسو مور عایشه رضی الله عنها. حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم او عایشه دواړه هغه دعوت ته ورغله، وکانه یتدافعان. هغه دعوت ته دواړه نبی صلی الله علیه وسلم هم روان دی او عایشه رضی الله عنها هم چې دی دعوت ته ورځي. همدغه رنګې یو بل صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکوي، د هغې یو غلام. هغه غلام ته وایي چې ورشه ته نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکوي. ادعو رسول الله صلی الله علیه وسلم خامس و خمسه. نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکه، خو نبی صلی الله علیه وسلم ته ووایه چې یا رسول الله، ته به پنځم کسې، ته به پنځم کسې، یعنې ځان سره صرف څلور کسه راوستی شي، زیات نه شي راوستی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم رالو، د هغې هغه دعوت قبول کړو. نبی صلی الله علیه وسلم سره نور څلور صحابه دي، نبی صلی الله علیه وسلم پنځم دی. خو لاره کې چې دی له یو بل صحابي چې دی نبی صلی الله علیه وسلم سره ملګری شو، همدغه شانتې هغه هم را روان شو نبی صلی الله علیه وسلم سره. هغه چا چې دعوت ورکړی و هغې ته فرمایي چې تا ما ته دعوت راکړی چې ته به پنځم کسې، یعنې څلور کسه نور ځان سره راوستی شي. خو لیکن دا سړی چې مونږ پسې شو، فإن شئت أذنت له وإن شئت ترکته. دا د صحیح بخاري روایت دی، هغه مخکینی روایت چې دی صحیح مسلم و. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که چېرته ته اجازه ورکې چې مونږ سره په دې دعوت کې شامل شي، ستا خوښه ده، دعوت اجازت ورکه ورله، او که نه دا چې دی دې رد که، دی چې دی واپس که، وإن شئت ترکته. نو هغه صحابي چې دی هغې ته اجازت ورکړو. محترم ورونو، دغه دوه احادیثو نه مونږ څه استفاده کولی شو؟ یو خو دا چې عجز او انکساري، عجز او انکساري باید مونږ ځان کې پیدا کړو. د دې ډېر زیات کمی دی عزتمند ورونو. زما د په رب العالمین قسم وي، زما عزتمند ورونو، معمولی خلکو کې دومره تکبر و یعنې غرور پیدا شوی. بیا په اهل علمو کې د یو مدرسې مدیر به وي، خو چې ته ورله دعوت ورکړې دومره نخرې به کوي. سبحان الله. عالم سړي سره خو عجز او انکساري ښایسته ښکاري، هر مسلمان سره عجز او انکساري ښایسته ښکاري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ما تواضع لله احد الا رفعه الله. الله رب العزت دپاره څوک عاجزي نه کوي مگر رب العالمین به هغه انسان ضرور هغې ته عزت ورکوي، هغې ته به چې دی بلندي ورکوي. عزت دا د الله په لاس کې دی، ذلت دا د الله په لاس کې دی. دا په دې سره نه حاصلېږي چې یاره ته کبر او غرور کې. نو یو درس خو دا چې باید انسان په زړه کې عجز او انکساري پیدا کړي. دویم دا ګران ورونو چې څوک چاته دعوت وکړي نو باید هغه قبول کړي. ها که چېرته د هغې یو څه عذر وي،
د هغه عذر د وجې نه هغه رد کولی شي. لکه نبي صلی الله علیه وسلم د هغه صحابي هغه دعوت مخکې رد کړو. کله چې هغه دا ورسره ونه منله چې عایشه به هغې سره په دعوت کې شاملېږي، نو که چېرته یو څه عذر وي ته رد کولی شي، باید د مسلمان هغه دعوت ته قبول کړي. بل دا ګران ورونو چې چا دعوت نه وي درکړی باید چې ته ورنه شي. داسې نه چې په خپل یعنې واده دی یا ولیمه ده یا چې دی دعوت دی په خپل سر باندې ته روان یا چې دی ځان ته تالی دعوت درکړی دی، ته ځان سره 15-10 کسان نور روان یې، ناجایز کار دی. عزتمندو شریعت ته اجازه نه ورکوي. ګوره بعضې خلک خصوصا په ودونو کې مونږ ته چې دی ټلیفونونه راځي پوښتنه کوي چې یاره په فلانکي ځای کې واده و او هغه د واده سړی چې دی ډېر زیات هغه پریشانه شو ځکه چې هغه دومره خلکو ته دعوت نه ورکړی، خو ډېر خلک راله بیا هغه روټۍ هم چې دی چاته ونه رسېده. نو عزتمندو ورونو داسې تکلیف به چاته نه ورکوي. چا دعوت درکړی دی حاضر شه. که دعوت چا نه وي درکړی باید داسې نه چې د خپل طرف نه ته روان وي. نبي صلی الله علیه وسلم سره چې دا صحابي لاړو نو هغه نبي صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل که چېرته اجازه ورکړې صحیح ده، که نه نو دې ځای نه به دی واپس کېږي. همدغه رنګې د عایشې رضی الله عنها دپاره نبي کریم صلی الله علیه وسلم اجازه وغوښته چې دا به زه ځان سره راولمه. نو که چېرته تا ته چا دعوت درکړی حاضر شه، او ځان سره که چېرته تا ته نه دي ویلي چې ځان سره څوک راولم، نو ځان سره څوک مه بوځه. د خلکو د اذیت سبب به نه ګرځي. که تا له چا دعوت درکړی ځان له لاړ شه. که چېرته تا ته اجازت درکړی وي مفتوح وي چې یاره که ته څوک ځان سره راولي که هر څومره راولي نو بیا صحیح ده. خو لیکن که چېرته اجازت نه وي درکړی نو تا ته شرعاً د دې اجازت نشته دی چې ته څوک ځان سره دعوت دپاره روان کړي. نو عزتمندو ورونو رب العالمین نه دا دعا ده چې الله رب العزت دې په مونږ کې عجز، انکساري، تواضع دا زمونږ په نصیب کړي او الله رب العزت دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.